د مومندو د رشید خان مور خزا او بچی په یوازې د پېښور پریس کلب مخې ته د هغه د لادرکه کېدو په ضد احتجاج کوي. ښځې وایي خاوند یې خپلوانو کې راغلی و، د پېښور خزانې تاڼې د حدودو نه اوچت کړی شوې او پولیسو یې د اف آی آر درج کولو نه انکار کړی و او نه ورته څه معلومات ورکوي. دو کسان په وردای کې د پولیسو کپلو کې او درې په سیول جامو کې او بس ګاډ کې واچو به ته مخته توره کا د غور واچو ل خولای د درې ما میشتا په منګه د خزاني تانی تر لول ته زمنګ راپورټ وانه غسته منګ ته ویلی بل منګ به تاسو ته به ټلیفون کو منګه دا غي په انتظار سم ناسو. د رشید خان مور وای زوی مزدور کارو اوس ورته د هغه د بچو او د خزه پالنه ور په غاړه شوې ده. سندم بچی نه نه یو سندم ټاټکی مزدوری نه نه زوی وړی دی چې چاله ورشو بیا دغه نه دی وای ما وای مړ به کی زته بیا ورځ یې مړ به کی مال والی به وځي والی والی مال ګناه یې څه کړی ده. د خزانه تانی پولیس چارواکو دی وته ویل د رشید خان په کیس کې دوه ورځې وړاندې اف آی آر درج کړی دی او په لټنې روان دی. اف آی آر یې په پېښور های کورټ کې د خواست جمع کولو پس درج شوی دی. په عدالت کې د بې کورتن کورنۍ د لپاره خواست وکیل شبیر حسین گیګانی جمع کړی و. بلکل را روان دی، دا سلسله خو نه مخکې ولاړه وه نه اوس ولاړه ده، خو په مختلفو طریقو باندې مخکې کو چرته ملیټری اپریشن د هغې په دغه کې په پرده کې به مسنګ پرسن کیسونه اوس ایون دا چې په پولیس والا باندې په سپینو جامو کې هم هغه زموږ ادارې د هغې شاته دي د مسنګ پرسن کیسونه اوس هم شته اوس هم روان دي. د بشري حقونو لپاره کارکوونکي وایي په پاکستان کې د بې درکه تنانو کره شمېره نه ده معلومه، خو د پاکستان حکومت لخوا د بې درکه تنانو را معلومولو دپاره د جوړ کمیشن په ویب پاڼه لیکل شوي 209,249 کسانو بې درکه کېدو کیسونه رجسټرډ شوي چې پکې 3,804 خوشي کړی شوي او 241 مړي موندل شوي دي. خو د لادرکه تنانو لپاره وکالت کوونکی شبیر حسین گیګانی وایي یوازې په خیبر پښتونخوا کې د 8,000 نه زیات خلک بې درکه دي. من سوله پورې انټرمنټ سنټر داسې دي چې دا نوټیفاید دي، د دې باقاعده ګورنمنټ نوټیفیکیشن کړی دی او د هغې نه علاوه چې کوم داغې داسې دي چې هغه نوټیفیکیشن نه ده شوی خو دې سره خوپیه مراکز داسې شه چې په هغې کې دا میسنګ پرسن ساتي، نو هغه 8,000 کسان تر اوسه پورې هغه په هغه حراستي مراکز کې دي. د بې درکه تنانو لپاره جوړ کمیشن د شمیرو تر مخه 1,551 کسان په پنجاب، 1,501 کم شپېته په سند، تر ټولو زیات 3,300 په خیبر پښتونخوا او په دویم نمبر 2,192 کسان د بلوچستان صوبې نه بې درکه شوي دي. په پاکستان کې د بشري حقونو پښتنو او بلوڅو لادرکه تنانو لپاره کارکوونکي ډلې د خلکو په زوره د بې درکه کولو تورونه د پاکستان د پوځ په طاقتوره خوپیه ادارو پورې کوي، خو پوځ دا نیوکې بیا بیا رد کړي دي. د پاکستان پوز د ریزلری کېدې شي ورک شوی تنن د بلوچ بیلتون خوخه وسلوالو ډلو په لیکو کې شامل شوی، د امنیتي ځواکونو سره پنختو کې وجل شوی او یا کوم بل هیواد ته تښتېدلی. ارشد مومن، وایس اوف امریکا، ډیوا، پېښور.